کچيري طالبان خدای ما کله سختي څخه کار اخلي دي نویم لسیز له مختلفو غستونزو څخه سیدي لرل دي غوډي تکرار څخه کار اخلي دا به دغه شخړه او کشاله لا زور کیږي ګوري د موږ د ابتدایي کلونو مثالونه خلک ورکی نو موږ دومره وکړو هغه نظام خو سره یو کو افغانستان خو له تجزیه وساتو د نن ټکی آسیا یوټیوب چینل ته شرح خلاست کدا تاسو لمړی راته وی هله د زموږ په چینل کې اشتراک وکړي او د څنګ بټن یې هم ووهي ډیره زیاته مننه وسیخ صاحب اول خو تاسو نه ډیره زیاته مننه زمينه مسایده کړله زه له کابل سیراتلم په ځانګړي توګه لګنو ځوانانو سیاسي او مدني جوړښتونو سره مناسب لودلې دی غوې د پیغام وسی کم پرمختګونه چې پتیرونو نه سوکلونو کې په افغانستان کې راغلي طالبان په جګړه کې پاتې سوی دي مسیران اکثره کله دننه کله بهر پښتونځو کې پاتې سوی غي کېدای شي دا بدلون نه محسوس کړي نو د لازمه ګڼم چې د دې بدلونونو د ځوانانو پیغام هلي غوښتنې د بدل تر اخبرګي سي او دا په یو ډول باندې د دې طالبان خپل ذهن خلاص کړي د دې طالبان باید خپل غي خلاص کړي او طالبان باید د حقیقتونه د نوې افغانستان د ډیرو اړینو ضرورتونو او اړتیاو په اډانه کې هغه ومن یا وی ګوري د بیان ازادي د بیان ازادي د خلکو راټولې دا د میرمنو لپاره د تعلیم او د کار تر سره کول د مختلفو سیاسي جوړښتونو سره ګډ تفاهم د یوازې د ته اړ پاته کېدل سیاستمن د حکومت نویت امارت په دې باندې ډیر زیات تاکید نه کول ترسو دا غوښتنه د ملت لخوا نه راولاړ شي چې ملت څه غواړي کوم ډول حکومت غواړي کوم ډول نظام غواړي په دې باندې د طالبانو د مشرتابه سوچ او ذهنیت پراخول او په لوی کې مونږ ګورو چې د افغانستان په جګړه کې یوازې امریکا طالبان او حکومت نه بلکې د سیمې ځینې هیوادونه هم شاملو په دې تیرو څو ورځو کې د پاکستان ګڼې میډیا ګڼ دولتي رسمي جوړښتونه هغه په وار وار باندې دا خبره کوي چې طالبانو دا وکړه او مونږ دا وکړه حکومت دا وکړي داسې فکر کیږي چې خدای مکه دغه ټول برای او دا ټول تاریخی بدلون دا به د پاکستان په ګټه باندې یا د هغې د سیاسینو په ګټه باندې یا د هغې د نظام په ګټه راڅرخي دغو مسایلو ته ډیر دقت کول ځکه چې افغانان نه غواړي دوی د یو اشغال د یو یرغل څخه بل یرغل بل اشغال ته ولویږي یو دویم افغانان د یو سیال هیواد یو سیال ملت او ولس په توګه باندې غواړي چې نور په ازادۍ کې خپلواکۍ کې او په خپل بسینه کې ژوند وکړي دریم کوم بدلون نه سیواز په افغانستان کې نه په نړۍ کې راغلي چې په طالبانو کې دا بدلون ګورم دا وسې مونږ ویډیو کوو دا ویډیو په شپږ نوي کې نه کېدل ځکه تلویزیونونه ویډیو عکس رسامي دا شان بند وو نن مونږ ګورو چې له ویډیو څخه له تلویزیون څخه له رسنیو څخه د رسنیو له مختلفو نویتونو څخه تر ټولو زیاته استفاده طالبان کوي د ځوانانو دا باور چې کوم بدلون راغلي دي په ټولنه کې دي ته ذهنیت پرانستل د ازادي د بیان د ازادي سره د خلکو د راټولېدا سره د سیاسي فعالیتونو سره د انتقاد سره د نیوکو سره باید طالبان د داسې یو خشن برخوردونه کې چې خدای ما کړی هغه په وړاندې د افغان ځوانانو ولس کړه کرا پورته شي افغانستان کې جګړې یو غټه ستونزه سره ولاړه کړې ده هغه تیښته ده د ځوانانو دا اوس چې موږ او تاسو دلته ناست یو په زرګونو حتی په لکونو ځوانان په یونان کې دی یونان په مختلفو ځنګلونو کې دی فرانسې په مختلفو ځنګلونو کې دی ترکیې په مختلفو ځنګلونو کې دی اندونیزیا او مالیزیا په ځنګلونو اوبو کې هغه د سیاسي پناه او د انساني قاچاق تر بریدونو لاندې په تیښته مجبور شوي دي کچيري طالبان خدای ما کله سختي څخه کار اخلي دي نویم لسیز له مختلفو غستونزو څخه سیدي لرلې دي غوډي تکرار څخه کار اخلي دا به دغه شخړه او کشاله لا زور کوي ځوانانو باور بل را ټیټ کی او دا به خدای ما کوي یو بلې غمیزي ته مونږ ټیل وهي لدی عمله زه د هغو کسانو په توګه باندې چې له ځوانانو سره نږدې پاتې کیږم د ځوانانو په ټولنه کې پاتې کیږم د ځوانانو سره په تدریس او زده کړه کې پاتې کیږم زما مسؤلیت جوړیږي چې ځان دلته متیقین کړم او تاسو سره دا پیغام شریک کړم چې تاسو نوی افغانستان ته داخليږئ او په نوی افغانستان کې باید سینه پراخی غیږم پراخی ذهنیت پراخی او ټول ځوانان ټول مختلف سیاسي اړخونه مختلف پرګنۍ قومونه هغه د یو واحد افغانستان لپاره په نوی ارزښتونو سره ومني ډیره زیاته مننه
استاد او لیکوال محترم فیضان صاحب د تاسو خیر جهان مننه. محترم تاسو ته د بحث په پای کې تاسو کوم اجتماعي پیغام لري چې له لیدونکو سره شریکي مهرباني مننه. پیغام خو همدغه د ټولو ملګرو څو دا د ټولو ګټ پیغام ده. دا د ټولو ټول ملت دردونه دي، دا د ټولو امیدونه دي. مهمه دا ده چې مخ کله شرایط داسې دي چې مثلا کابل ته نسو تلای یا ځینو ښارو مرکزو ته نسو تلای، نو داسې ځوانان داسې ورونه او ملګري لیکوالان لکه په دې مجلس کې چې ناست یا د باندې د مغږ اوري، هغوی باید ولس ته پیغامونه ورسوي. هغوی باید ولس په دې پوه کړي، ځوانان په دې پوه کړي چې څوک سوله غواړي، څوک یې نه غواړي. وګوري زموږ د ابتدایي کلونو مثالونه خلک ورکوي. هلته چې موږ راپورته کېدلو طالبانو اسلامي تحریک سي شروع کېدو، هلته په افغانستان کې اصلا یو نظام نه و جوړ. هلته په هر ښار بلکې هر ولسوالۍ حتی په یو ولسوالۍ کې څو واکمنۍ وې. نو موږ دومره وکړو، هغه نظام خو هم سره یو کړو، افغانستان خو هم له تجزیه وساتو، او دې ته خو زمینه مساعده کړه چې هغه نظام بیا سوکه سوکه وده وکړي. لکه د سړکونو پښتن شروع شو، د دغو ټلیفونو چې دا اوس په کابل کې فعال دي، ځینو یې قراردادونه مخ کړي وو، د برق اکثره پروژو قراردادونه مخ کړي وو چې له نورو هېوادو افغانستان ته راسي. په مختلفو برخو کې کار شروع، خو په هغه وخت کې موږ سره نه دغه مرستې وې لکه دا اوسې دي، نه د میډیا دغه کومک لکه دا اوسې دي کابل له ادارې سره دي، او نه په نورو برخو کې داسې یو کار و همکاري موجوده وه. شرایط ټول جنګي وو، حالات ټول د جنګ وو. هلته مهمه دا وه چې افغانستان له تجزیه وساتل شي او په افغانستان کې د خونریزۍ مخه ونیول شي. اوس باید داسې کار وشي چې ټول افغانان یو بل ته لاس سره ورکړو، د تیرو تجربو نه ټول استفاده وکړو، له ټولو تیرو تجربو نه ګټه واخلو، او په ګډه سره هغه څوک وپیژنو چې هغه د افغانستان آینده ته، د افغانستان ولس ته، د افغانستان اسلامي راتلونکي نظام ته مخلص دي، او هغه څوک وپیژنو چې هغه یې تخریبوي. کله چې افغانان ټول خپلو ګټو ته ژمن شي او ټول یو بل ته لاسونه سره ورکړي، او ټول هغه لوړ مصالح چې د افغانستان ساتنه ده، افغانستان کې یو واحد مرکزی قوي حکومت رامنځته کول دي، او افغانان خپل وطن بسیا کول دي، دا څومره لوی هدف ده. مخکې ځلان صاحب په اروپایي هیوادو ته د افغانانو د تګ مثال ورکو، که حتی په دې خلیجي هیوادو کې وګورې په څومره سرو ګرمیو کې په کلونو کلونو د موږ ځوانان په ځواني کې راشي په سپینګرتوب کې بیرته ځینې ځي. نو دا ټول باید دې ته متوجه سو چې څنګه ټول د خپلو کورو خاوندان سو، د خپلو مینو خاوندان سو، د خپل وطن کې د امن او د سوکالۍ خاوندان سو. په دې برخه کې باید ټول کار وکړو، او هغه څوک لا ډېر کار وکړي چې هغه آزاد ګرځېدای شي، هر چا ته پیغام رسولای شي. هغه څنګه به ته وایي ته خو بهار غوندې آزادې، کله کله راځه، زه لکه ونه د تقدیر په زولنو تړلی. نو زموږ د سنګرو مجاهدین یا زموږ سیاسي مشران ملګري هغه خو په خاصو ساحو کې بندې تر پرونو پورې ګرځېدای نه سوای. اوس کله دې بعد سوکه سوکه هغه بندیزونه لرې کېږي، بیا به له ولس سره نور هم نږدې کت راځي. نو امید شته، امید شته انشاءالله چې آینده ته به تر ډېره حده پورې خدای تعالی داسې ناخوالې او داسې بدې پېښې نه راولي چې هغه به د موږ تاسو لپاره د خفګان او د پریشانۍ سبب شي. الله تعالی دې موږ تاسو هر وخت په خوشحالۍ سره یو ځای کړي، او الله تعالی دې داسې مجالس ډېر کړي چې هغه د موږ تاسو ټولو په ګټه وي او د مسلمانانو په خیر وي.